السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد دا اصول التفسير ببركه دالله وبليزت په توفیق سره او داغه پرحمه او سره خبر روانه او تقريبا دا خبر ختمي دوه طرق التفسير دا الله كلام دا تفسير کولو طريقي أو لاري وی دا شپږ تفسير القرأن بالقرأن تفسير القرأن بسنة النبوية تفسير القرأن بأقوال الصحابة تفسير القرأن بأقوال التابعين او دلت دا فائدتك علماء الى التفسير كوي تفسير القران باقوال السلف نتي كان السلف هو باقي الصحابه الكرام وتابعين طول بغراشي تفسير القران باللغه العربيه اللغه العربيه سر القرآن قران الكريم تفسير كل ده دي وزحد برون شي خا تفسير سر بخبر شي يو ده خبر آه التفسير بالاجتهاد بنینید القران کریم تفسیر کول په اجتهاد او پرای سره یسره یعنی اجتهاد کوشش کول ته په اړه بې کوشش او کی چې د آیت ته تفسیر ارمانه او وضاحت ورسی ګوره دا یو څو ټکی پرای بې کیدي مستلحات چې دا تقریبا په یو مدلول باندې دلالات کوي لکه اجتهاد الراي الاستنباط العقل کمو علما چې د فندی د تفسیر قران یی دعالوهم قران چې کوم علما دي اګودا دا مصطلحات تقریبا د خبره باریک استعمالی نو کته اجتهاد وي کته رائے وي کته استنباط وي مسائل راويسته فواید راويسته عقل استعمالول د ټول سيدي په یو مانسر استعمالي کې هدوم را دي چې دا, دا مصطلح د الرای د ټولوګي بزور ور شو دي نو تفسیر قران کول پر رائے سره دلته دا مسالې ده کی اېد علماء وبومنسکي اختلاف شته په دې مسالې کې زهمه سید عباس خلک ب کې اختلاف ذکر کړي خودا اختلاف چي ده یا خلاف ده حقيقي نه دي لکه ک چرته موږ دې مسله باندې ځن پوره په هوکو او محل د نزاع چي کم ځایږي وضاحت وشي نو به د اختلاف وکي ناراضي هغه رائے اگر اجتهاد چې هغه صحابه کرامو کړی دي یا تابعینو کړی دي یا د غوینو ورستنو راتلون کې علماو کړی دي د قران کریم په تفسیر کې او په غي عمل کړی دي نو اگر اګه رای د چغېه عربی کې ولیکی الرای المحمود خرای اگر اګه چغېه خرابی ولیکی او خرای کمې ودا چې اغه بې نه په علم باندې ني دې علم پر نه کې اجتهاد شوی دا علم قرانه کې راي استعمال کړی دا کوم شېده لکه ګوره د ابو بکر صدیق رضی الله ان بربارك راضي امام تبري په خپل تفسیر کې دا اثر راوړی دی چې داګه نشته پوسکو د الکلال باركي چې قرآن کې چاله خبره ذکر کړی ده نو الکلال خبره کړې ده چې په دین په هک په دې مسله یې د الکلال چاته وي نو هغه دا وی چې اقول فيها برايي ابوبکر صدیق وی سبب خپل راي بیان کوم ف ان کان صوابا ف من الله کدا راي برابر و د بل الله ترپني او ان کان خطا کدا غلطه و ف مني و من الشيطان د زماو شيطان د ترپني نو صحابه کرام دا قسم راي استعمال کړي چې د لکې ګي الرای المحمود خ라이 یو بل راي د چاګې لکې ګي الرای المذموم اگر راي چې دغي بدی ویل شو ویله اخر ايندا او سلیفی صالحینو دا غینه من کړي دا او هو ما کان علی جہل او هوا اګه اګه رايده چې هغه په جہل بینه ده یعنی سری سره علم نشته یا اګه راي چې هغه د خویشت او په تابیداری کې ویل شي دا. دا قسمه راي په قران کریم کې یا د قران کریم په تفسیر کې استعمالول مندي نو کچرته مونږ دته شې چې کوم اختلاف فګی بینیشتي نو به دیس ووی چرای په دوه قسمه ده یو هغه راید چې خره ده محمود ده او هغه د علم پرناکه استعمالیږي ا سید او یو هغه راید چې هغه د جهل پرناکه ده بنا د په جهل باندې د خوښات او تابعداري پکې شوې ده نو د قسم راي په تفسير کې استعمالول د دليل من راغلي د صحابه کرامو د ابو النباټ څومره د دین مشرانو راغلي د علما راغلي هغه په دې باندې رد کړي دي او پرselfو کې باز دسیو چې اغويبه د لګ د کلام په تفسیر کې یعنی بالکل خپل خبره نه کوله یعنی سیدی چرهای کې باز غرایشتي چې هغه خړایده اغويبه د خم نه بیانوله دا ویډیری اوجی یو اوجی دا اوجی ری دوبا د شنه چې د الله ببرک یو خبرو کو بغیر د علم نه او یا دسینه چې واقعي شو په هغه رای کې چې هغه رای کومه ودا هغه بدرایده لک عبید الله بن عمر رحم الله فرمای او د دم د اثر او د روایت وم متبرره وره وه او غوی لقد ادركت فقهاء المدینه ماده مدینی د مشهور فقهاء شدید د دوی سره ملاقات کړ د دا دامي لیدریو او اغوی بسخرد کو پاګه چا باندې چا خپل خبره کول به تفسیر کې یاغوی بتزان منا ساتو زان بتي بن ساتو لکه سالم ابن عبد الله دا مشهور فقيه د مدینه القاسم ابن محمد سعيد ابن المسيبه و نافع او د شنور او بازغدي لکه بازغوبيل كوسنوي شريف بيت تفسير د الله د كلام کو په تفسير سره عفوا د الله د كلام تفسير د الله په كلام سره د الله د كلام تفسير د رسول الله صلي الله عليه وسلم په حديثونو سره په قول د صحابه کرامو سره او دغه شمپې لوغتې عربی سره خو په خبره به بالکل نه کوله خپای زه غې دي چې اغه سبا وی چې سر بوتره رسیدلی دي بس او که د قانون وته به کې سنیر رسیدلی نو هیڅ به ام نوي لکه آ... سعید بن المنشیب بارک رازی چې اغه بدوي ویزه خبره نه کوم د الله په کلام کې مگر اغه چې په اغه اغه خبره چې ماته رسیدلی یعنی زنه کوم خبر ا د الله په کلام کې مګراګه چې ماته را رشیدلی او کسળે واپس شي مفسرین د کتابونو ته نو د ډیرو امامانو په د فن کې د دقیق طریقې د لکه عبد الرزاق ابن ابي حاتم سفيان ابن عينه او نور دي چې دوی په د الله په کلام کې هغه خبره کوله چې کمسه دوی تر رشیدلی د زانوی بګه د زانوی بګه بل کوsene وي دغه وی ترې قوا دغه د وی تقواوه دغه وی سوال تقواوه چې کله چې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا خبره نقل ده کنه و کوم کوم زمکه به مال زيره کی او کوم اسمان به په ما چت شي ما په پټ کی چې کله زلال په کتاب کې د سې سوو ما جاګا د الله د کتاب د مراد او د الله د خبرې د معنی خلاف د ځان د بګ خبری وک نو کوم ځای به مال پنه ای را کی څوک پنه ای نشور کول نو د لپ کتاب کی خبری کول دا کو د سړین په آغه ورزکی خولو باسي چې ووري بګ وری په آغه ورزکی د سړین په خولو باسي ته د مامولي چې بارکی خبره نک ته د الله د کلام په بارکی خبره کې ته د تفسیر ته دا وی چې زه د قران کریم تفسیر کوم د د سیماموري خبر ده چې راځو په دې کې خبري کوه او چې سې سې په ځر کې راځي هغه بیان وا نه نو ځکه په سلف صالحين کې بازګو چې بالکل به با خبر نه کوله او بازرو کې سبي ویني چې ساو تر رسیدلي دا کوي چې ني پلاني صحابي دا ویلي ني تابعيي دا ویلي د روایت منکر رسیدل د روایت منکر رسیدل دا خبري وکړې ځان نه وبينه کول اگر کا قران کریم کې د قران کریم په تفسیر کیجی کی او علم اجتهاد کی په خپله طریقه سره او خره استعمال کی نوردی گنجائش په شریعت کې شتي او هر من خبر ذکر کړی او نه قول راويسته څنګه دي ورستنو له اږي وضاحت پرون شي دلته یو بل مساله دا کوم مفسر چې د قران تفسیر کوي په خپل رائے سره د د کم علم ته ضرورت دی یعنی دغه څنګه راځو شروع کوو چې علم علم تکوبه زورتیکنه بعض علوم هغه دي چې دي دا ول ډیر زو وید ډیر اهم دي یو پای کې د علم اللغه چې په لوګته عربی باندې په هي ځکه چې قران کریم نازل شوی دی بل لسانی نعربي مبين په عربی جبه کې نازل شوی دی چې هغه کاره واضحه عربی ده نو دا علم د عربی دا علم د دې سیم لري کنه چې لکه ته د دې و چې را دی او ایت لپاره د علم لازم دي نه د ټول قران کریم د تفسیر لپاره د علم څه دي د لازم دي د ټول یعنی چې دا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم نشرو کې من الجن والناس بری هغه دې علم د زوره ته په تفسیر کې چې په عربي باندې په هي ښا دغه شان باز علوم دي چې هغه د باز ايتون سره تعلق شته چګه ګټه معلومه لکه یو اېت عام دی اغه کوم اېت یدا عام اېت مشخصه راښیوي کوم اېت هغه مخصصه چې دا کوم ودی چګه اېت معلومه نشي مچی مخصص وته معلومي مخصص وته معلومه اغه عام اېد دی کوم اېت عام خاص کړی دی اغه اېد دی دغه شانچه ناسخه, منسوخ ناسخه آغا آغا او منسوخ ورده معلومی چې دا آیت منسوخته ناسخه کوم ذکر کړي اغه اغه ذکر کړي او بس علما د سووي او طبقات تع علماو چې دي هرې طبقيته د جدا علم ضرورت څنګه الکه او صحابه کرامو طبقه چي ده ال تدعي علم تزورته چې دیبا تفسیری نبوي پیجنې تفسیری نبوي په پیجې نیوري منغوې چي دوی په پیجې ني دغه چي حالت درو سوره السلام سره پاتې شویل او چي اسباب د نزولم پیجې ني لکه چي دوی په ک قرآن کریم نازل شویل خو اوس طبقه د تابعینونو راشه نو التوبکیو علم زیات کو چي دوی ته تفسیر د صحابه کرامو هغه معلومي ها بیا بسر راشه ورستنو خلکو باندې تابعینونو بعد چي اګويته یو بغزیاتیکا چي اګويته اقوال دتابعی المعلومی نو ګور چې په عربی باندې په وای ناشخه منصورhto معلومی عام و خاص و او خاصه معلومی او درشن اقوال د سلفو هغه ته معلومی دګیدانه چې قران کول او کښې به زین کړهلو هغه وايته سلفو ته د دین مشره ته رجوع کې چاوی دی اېد بره کې سیویلی دغه پرانا کی ته خبره کولیش نو دایو سو خبرې العظیم دی د سلفو لپاره القران الكريم د تفسير د پر بوس سره پرای سره د قران کریم د تفسير کول پرای سره دغه د پاره د و شو علمونه سدي د لازم دي دي بغیر دینه بغیر کې دین شي چې دا سړی صحیح خبري تا ور شي ها یو بل اهم موضوع ډيره اهم او دغه باره کې فلنن پوره تفسیری خبره نه کیو په سن سبو شي تفسير القران بالاسرائیلیات په اسرایلی روایت سره د قران کریم تفسیر کول او د قران په تفسیر کې چې کله ته د علماو د تفاسیر راولې کړه اسرایلی روایت په کډیر زیات مخې تر ازي د بني اسرایلو واقعات چې هغه دیسی شی او د دیسی شی او د اسرایلی روایت اکثر اسرایلی روایت د دې बारे کې خبره کوچ یو د قران تفسیر په اسرایلیات سره کول څنګه دي او بل خبرداري چې اسرایلی روایت مخې درې شینمګ بوزر سکو د ډېر مهمه او ضروري مسالې او خو ډېر راځو چې د اسرایلیات ستوي مقدر تک علماء ډېر استعمالي ال اسرایلیات اسرایلی روایتونه نو کله ما اخذه العلماء عن بني اسرائيل من اخبار هر هغه سچ علماء وبستید بني اسرایلونه ها دا غوی د اخبار او متعلق به اسرائیلو سوجتي يهود او نصارا یعنی هر هغه ستي علماو د دې امت هغه ستي د يهود او نصاراونه د غوی د قصو مبارک او د غوی د واقعاتو مبارک نو ديته ویل کیږي اسرائیليات اسرائیلي روایتونه او اسرائیل ته به کې کی نسب کیږي یوغ یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهيم عليهم السلام دي دی. چې ده آه, اسحاق علی السلام زوی او د ابراهیم علی السلام نوشه او د یوسف علی السلام بلار ها تفسیر القران بالاسرائیلیه د دې څه مطلب شو د قران کریم تفسیر کول په اسرائیلیا تو سره د دې مطلب د دې الاستفاده من مرویات بنی اسرائیل فائدہ غسته د هغه روایتونه چې هغه د بنی اسرائیلونه نقل شوي دي بس کی د قران کریم د قصه په معنی به ناولکه او یل څه چې د قصې سره تړاو کوي خیر موږ چېب سووي معنی د څه د قصو قرانه کریم کې قصې راغلي دي کنه د دې قصو چې کوم معنی ده د دې د وځاحت ته پاره او د دې چې کوم معانی دي داګه د دا وځاحت ته پاره د بني اسرایل د روایتونو فایده غسته یا هغه سچ دي د دې قصه سره تعلق ساتي وله موږ د خبرو کړه د قصه موږ څپ وله ذکر کړه ځکه چې استفادې اکثره کېږي د اسرائیلي روایتونو نه نه په قرآنی قصو کې کېږي ځکه چې له قصه وځاهه تجې نه په هغه قصه کې دي چې وله هیجر داب د دې سوداب دي هغه سو د بنی اسرائیلونه غسته کې درشانه قرآنی کریم کې بعض قصې مجمل دي قران کریم کې باز کې څه څه دي مجمل دی غونډي دي لنډي دي نو اختلاف راشیدا غیب په معنی کې چر دی معنی بسې نو هر طریق ای کې به واپسی ستو شي هه د بن اسرایل واقعته ته واپس شي غیر دی واقعي یا بن اسرایل روایت ته واپس یوشي چیر دی د واقعي تفصيل بسې د چی قران کې مجمل راغلی دی منده خبره وسم وکړه او یا چیرې دی قصې سره ستاسو تعلق شایي تعلق څنګه شایي لکه قرانه کریم کې وو شو واقع راغلی د مثال او د دې ته به کې اشاره نه شوی چې دی, دی واقع سبب شدي نو هغه سبب ته معلوم کېد کمځینه د بنی اسرائیلو د روایتونو یا قرانه کریم کې بس خبرې مبهم دي الله مبهم پر خو دي لګي یعنی بګه باندې نو پوی دي نقصان بکینېشتي او ته بیا هم کوشش کوي چې زه خیر دې زه معلوم کم ها او اپشي اسرایلی روایت وته نو فائدې دې دا ویناو هغهست لکه مثال ابو لزمن درس کی وی تفسیر درس کی چې ادم علیه السلام او بی حوا غونته نجدي شو وز دونه یعنی الله نه د شکار کری کړه سو نو کو علماء بیا هم پایک خپل کوشش کړی د روایت رنقل کړي دا ون د دیودا دی نو دغشان بس خبري چې د قصې سره تعلق ساتي هغه مبهمي نو علما پکې استفادو کې استفادو کې د اسرایلی روایتونه پایکه واپس اسرایلی روایتونه خدلته وفایده را ذکر کما بس قصې دي سې دي چې هغه د پخوانو قومونو دي لکه ړښت د قوم كوم د صالح عليه السلام یا د هود یا د شعیب د بن اسرایلو له مخ کیدی نو د دوی لا قسی ګره د بن اسرایلو په لار نه دی را رسیدري خو کړه نکر دم په اسرایلاتو کې داخل شي علي سبيل التغليب یعنی اسرایلی جنب په زور ور شي یعنی لازم نری هر خبر چې په خانور غلیږي ته کوم روایت وایي اسرائیلی روایت نه لازم نه ده لکه چې اوس قصید صالح علیه السلام د خپل قوم سره یې ده هود علیه السلام یا ده شعیب علیه السلام اګه د بنی اسرائیل نو مخکې تیر شوی نو دا یو فائده ده خا اوس که شېک داسوالو کی چې ولید اسرائیلیات تشيو مصدر غزوي د قرانه کریم د تفسیر دي تول واپس کیږي هیڅ ضرورت ته په بل تر کیسه دي سو سزورت ته چې تاسو د بنی اسرائیل روایت ته واپس کېږي د قران کریم په تفسیر کې نو داږي جواب یو څو نکات کې یو دا ده چې قران کریم کې چې رب العزت کې می قصې بیان کړې دي د بنی اسرائیلو نو په بازو کې اجمال ده نکاله پس مختصر مجمل بیان کړی ده نو ځکه موږ واپس کېږو چې دا بنی اسرائیلو روایتونه کې د تفصيل تکامل وشي دا ده تفسیر در رسول صلی الله علیه و سلم حدیثونو کې نه دی راغلی لکه مونږ په شې در رسول صلی الله علیه و سلم حدیثونو ته ځکه چې قرآن کې خدایي وځاحته منګتمیلاو نشو داګه قصې زه غواړم ټول خبره در کو. قصې کوم نه داګه قصې حتی د دینه زیات تفسیل منګت قرآن کې میلاو نشو یو خبر پټونته کې دا منګته دغه وځاحت هغه میلاو نشو در رسول صلی الله علیه و سلم حدیثونو کې رسول صلی الله علیه و سلم داګه ببرکې با سره خبره نه دګری یو سره مو چې لوګته عربي ته واپس شو کنه نو لوګته عربي کې ته څنګه معلومه چې راز لوګته عربي ته واپس لوګته عربي او لوګته سره تعلق شته نوبیا مفسرین سره بل لار نشتي یو لاره د اوسره غسه ده چې دې بني بني اسرایل دی روایت ته دی روایت ته واپس بل خبره غدا یاد کی ولې څه مطلب دې د دې سائل او د تپوس کوونکی چې بني اسراییل چې سجدي کړ کې دا بټول دروږي او دا بټول غلطی ها صحیح ده مینو منګا چې درو په کیمشتي غلطی خبري په کیمشتي خو یو حدیث کې د دې سړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې په لرناسو او په يهودو کې وسړی راغې نو هغه يهودي دا وې وي هل تتكلم هذه الجنازه دا جنازه چې کومره دا خبرې کوي چې د موري دا جنازه راوونه رسول الله صلی الله علیه الہ ته پته دا خبرې کوي او ک نه کوي نو دی يهودي سووي او انا اشهد ان ها تتكلم زردی خبرې کوي ور کوم چې دا خبرې کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم پاکه تیم کی دا خبر وکړه درې وایتي ما بده ودره وډه ویما حدثکم اهل الكتاب فلا تصدقوهم ولا تكذبوهم اهل کتاب اهل کتاب چې تاسو ته کوم خبرو کی مې رښتیا غني مورته دروغ وای نو سوای وایو قولوا آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله دیسی وای چې مونږ ایمان راوړل پ الله باندې دغه په ملائکه دغه په کتابونو دغه په رسولانو فاین کان حقا نو کداغه خبره حقي نو تاسو دروغ جن نه کړه او کداغه خبره باچلې نو تاسو تاسو رشتنی و نه ګڼله بل خبره غدا ده چې صحابه کرام او تابعین او پسلفو کې کوم مفسرین دي هغه د اسرایلیاټ نه ډیره फायदा غشتیدا او دا د ابو دروایتونه معلومیه د صحابه کرامو د روایتونو په تفسیر کې د تابعینو د روایتونو خسبه د معلومیږي چې اغوی د اسرایلیتو نه फायदा اغه اغښ دي نو ځکه مونږ دلته دا وایو چې دي کې صعيب نيشتي چې اسرایلیت د یو مصدر شي د تفسیر د مصادرونه ځکه چې سلف صالحین د طریقه د طریقه استعمال کړی دا او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې حدیث کې حدثو عن بني اسرائيل ولا حرج د بنی اسرائیل نقسبانوې په دې کې څه حرج هغه نشتی خدای خبره میاده کله کمن غوي چې د تفسیر مصدر یو دی د قران کریم د تفسیر مصدر قران کریم دی او بیا به شي د رسول سلام حدیثونه دي, دي اقوال د سلف او بیا لغت عربی مون دا نه وې چې د اسرائیلات او اسرائیلات راکم مصدر چې د بالکل د غو مصادر په شان دي نه دی اوږي کې فرق دی دلته مونږ د استفادې اکثر کو په دي آ, اسرائیلیاتو کینو استفاده په کم باب کې کو د قصو په باب کې کو د قصو په باب کې کو ها اوس دلته یو اهم مسله چې فایده د سناګسته کېما د کبله دا ته توجهولار چې کوم مجال دی چې موږ پکی استفاده کولای شو د اسرائیلیاتونو نه یو آ. ام اسرائیلی قصه په قران کې راغری ده د بني اسرائیل یو قصه ده او سبب یې ندی ویني شي او تد سبب د معلومولو لپاره واپس شېسته اسرائیلیات وتا د دې ګټه ګټئش دویم یو خبره مبهم ده یعنی واجهه الا خولین ده مونږ ته مبهمې پرخه وځه او تد تعيين دي مبهم کې چېرې دا ګرځي په چې دا خبره چی پتہ دی یا لن د خو لمته یا رسول سلام د خو لې بنی اسرائیل په روایتو کې د دې باره کې څه شتي او کنه ته دلته फायदा غستې شي یا یو قسم مجمل را صدا لن الله ذکر کړي دا او ته د قسی تفصیل د قسی تفصیل معلومه دغه لپاره ته وا پښیست دا د بنی اسرائیل روایتو ته لکه یی مثال وره سبب د قسی قران کریم کې الله وي وهل اتاك نبا الخصم اتصور المحراب تتخبر راغلي دي د اغه دوک شان چي یو بلشره جګړه کړیو اختلاف راغلو او اوريدي لوبه محراب بینه پاسه بچاپسي په پا داود عليه السلام پسي وسته دي سبب معلومه شد د امتيحان ولي په داود عليه السلام راغه د کسان ولي و اوريدي په داود عليه السلام پسي اغه سبب باندې ولود لپاره استفاده کولای شي د اسرایلی رواياتونو ها قرانه کریم کې الله د خبر ذکر کړی د وسلهم عن القريه التي كانت حاضره البحر تبو شوک د دینه د اغه کلی په باره کې چې اغه د ریاب تنیج دی وغه کلی اغه د يهودو د کلی له اجازه پر هغه نه په تفسیر کېباش راشي چلب مهين وال بنکړو د پتی پورس بل لو اسالهم عن القريه التي كانت حاضره البحر دوینه تاسو کداغه کلی ببارکی چاګن اجدي اوسه تا نجدي ودرياب اوس الذي كيل نو مغسته ها دا خبر مبهم ده اوس ته ورزيد تعيين د دې مبهم کچیر د کلی بکم یوي نو تبو وبسګي د بني اسرایل روایت وته نو التوس قر عبد الله بن عباس نے روایت نقل دي وې د دې كيل نو مؤيله ان عبد الله بن عباس دا خبره کوم چې ناغسته عقیده بن اسرائیل دی روایتونه ناغسته دي چې هغه وخه بن اسرائیل موجودو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې وضاحت مونږ ته نه لیکره الله دې وضاحت نه لیکره دا خبره یاد کوي ګوره بار بار د ته موام درسونه کوم چې کړه ته الله دې خبره وضاحتونه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نو په شی چې له دې په نه معلومول کې نقصان نشتي یعنی دا کې دی نشي چې خبره دې مونږ د پر د دین کی ضروری او دا غیب بیان دي قرانه او حديث کرا نش نډنی شکیل وزدا کلی کوم معلوم کو کوم معلوم نک مقصد د دې قصه نه عبرته اخستې دي چې دسیو کلی د يهود او هغه بغاړه ده د دریاب او د غوي سره دا واقع راغلی او بس پوره ده او نه مفسرین خوبیا مشری ته ورجیو کوشش کړي دا معلوم نو سیو قول لاجدا ایلا د دې کلي نو یو قول د داوودا مادانو دسم یو ورته عبد الله بن عباس راغلی وزه دې چې دا خبري اخبار ده بن اسرائيلو دي اخبار ده بن اسرائيلو دي او زه کوي امام طبری رحمه الله وي د دې ایت په تفسیر کې والصواب من القول في ذلك ان يقال هي قريه حاضره البحر خ کلي خبر السندي په تفسیر کې چې مونږو چې دا یو کېرو د دریاب په غاړه کې دي شي ایلو کې دې شي د مدینو کې دې شي بلو کې دې شي بلو کې دې شي بلو او خبر ټول کیدی شي کده خو من کټع فیصله نشم کولای چې ااو د دې کلینو هغه داو خا کنه تفصيل د مجمل ما تاسو ذکر کو دي کی ګټه غستې مثال په واله لکه قران کریم کې د ایوب علیه السلام وقته راغلی ده او ایوب اذ نادى ربه اني مسريه الدور ایوب علیه السلام خپل رب ته پر یاد کړو چې ماته تکلیف راسته درل اللو موږ د غنا آگا د تقریبی لري اره کم اهل او عيال چې الله غست او بولو وبس ورکو دوه وبشانور نور او مال وروک ارسه خوشالين ولا بیا ورکړي او الله ته ویل چې زما کې لخبره واچو ادینه به یو بهروزي هادا مغتسل بارد و شرب او دی باندې په با اولم بل بده بده وروک دومره قص الله مونږ ته بیان کړی اغه تفسیر شتينو چې د بیماری په دباڼي څنګه شورو شو کم کم هڅه رسیدلی او څنګه او څنګه نوو پداوارو زده سره د را خلکو رابطي څنګه وي نو د دې تفصیل لپاره مفسرین به واپس هیڅ ته د بنی اسرائیل د بنی اسرائیل روايات ته واپس دلته دا مهمه مسله ده کې چې استفاده غوري په دغه کینه د عقیدې په باب کینه د غوري استفاده د عقيدي باب کینه د نشريي باب کینه چیر احکام پکې بیانیک دا خبر خو واځه ده چې د شريعت مسلې د عقيدي مسایل د مسلمانانو چې کوم دي د اهل کتابونو نه غستې کی دا خو واځه ده چې د اهل کتابونو د مسلې هغه نه غستې کی ها بيد علماء مذاهب دي په دې مسئله کې تفسير القرآن بالاسرائیلیات کله چې موږ په صحابه کرامو او تابعین او اوتبعد تابعین جهود اسرایلیات سره سم معاملات نو دینه دا خبره واځي شو چې د علماو بګیدو مذهب دي دوه قوله دي يو. دا غوی د روایت په عینولې شي اولنې مذهب درې چې د غوی د روایت په عینولې شي دغېنه فائده مګسته شي او د جمهور المفسرین مذهب دي د صحابه کرامو نووالد وسنو پوری جمهور المفسرین سمانه اکثر مفسرین دا مذهب دي چې د قران په تفسیر کې د اسرایلی روایتونو استفادہ وکول شي اغوی دلایل بیانی د قران نیم دلایل ذکر کړي د قران لو سلبنی اسرایلکم اتینهم من آیه مبینه اې پیغمبر ته پوسوګه د بنی اسرایلو نه چې دوی ته مشر معجزه ورکړي نلاسو ایت پوسکه له چانه بني اسرائيل نو الله واجب بني اسرائيل نه تپوشک نو کومنګ دیو ایت په وضاحت کې واپس کیغو بني اسرائيل روایت ته ندی کې سدي الله وي فان كنت في شك مما انزلنا اليك فاسال الذين يقراون الكتاب من قبلك كتبو الشك دي وحي مباركي له تاته چراغ لیدای پیغمبر نو تپوشک د اغه خلق نه چې ستانه مخ کې کتاب لوی او رسول دي اغه له کتاب د موسی علیه السلام واقعا له سوره بن اسرائيل کی ذکر کړی دا به لو فصل بني اسرائيل فصل بني اسرائيل ایتجاهه ته پوښيګه د چا نه د بني اسرائيل نه نو قرآن کله موږ ته پوښيګه وګوره دا حدیث هم دلیل ورکي رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کوي امام بخاری راوړی د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه روایت تھی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وی بل لي ګو عني ولو آیه ورسو زمانه گرکا یو آیته وححدثوا عن بني اسرائيل ولا حرج او د بني اسرائيلونه خبره نقل کوي او د کی څه حرج د کی څه حرج نشته او یو روایت همخه پیش کو چې رسل رسولونه چې فلا تصدقوهم ولا تكذبو د مذهب دای دې چې نه د اسرایلی روایتونه استفادہ بالکل نشي غسته او دوی د لپاره درې ذکر کی ځای دسی مضبوط نه دي راجح قول چې دغه دټه دی چې اسرایلی روایتونه په تفسیر د قران کې استفاده هغه کې دي چې په دیکي دی سحرج په دیکي سحرج نشته خو داګه پر یو څه مسلې یاد ساتي اسرایلیات د په ډېرې قسمه دي اسرایلیات د په ډېرې قسمه یو هغه اسرایلی روایت چې د بنی اسرائیلونو رانکل شوې دي داغو چې هغه داغي رښتینوالې زموږ په قران یا په حدیث کې راغلي موږ خو بالکل بمنلې با کې ریوایت اسرائیل دی رشتینواله کوم ذکرې قران یا حدیث کی یعنی قران کوم د قشن خبره ده حدیث کوم د قشن ده د ابو بلکل منلکی دریم قسم آغده چې دروغی واځه دي چې دا خبره دروغ ده د قران او د حدیث نه د قران او د حدیث نه پټلږي چې دا خبره څه ده دروغ ده نسبه کیږي دا بناغسته کی دریم قسم آغده علماء ما هو مسکوت عن مشکوک ان څامل مطلب دی یعنی اګه نه په دې تر کې نه په دې نه قران او حديث کې نه تصديق شتي او نه تکذیب شتي یعنی قران او حديث رات کړي منه نه دلته به شکو یعنی نبوته دروغ وایو نبوته رښتیا وایو او حكايتي کولې شو حكايتي کولې شو یعنی بيان ولې شو faidati faidati اګه ستې شو نو اخرې خبر اګه ذکر کو د ایسرائیلي روایتونو استفاده من کولای شو په یو سو شرطونو سره یو چې دا بدله د کتاب خلاف نه وي بدله د کتاب با خلاف نه دی د رسول الله عليه السلام د حديث خلاف بنیدو خبره ده د دا شینی چې ایسرائیلي روایت راوالی هغه ټکر او خوري د س سره د قران سره یا د حديث سره د ټیم کې بنه منل کی دریم چې دا د تفسیر موافقي د عربي د لغت سره ځکه چې قران لغت عربي کې دی دغه شان چې اقوال د صحابه کرامو او تابعینو به موجودي وګوم درنه نقل کړی دا نه چې ته بګی د نینو ته شهره ځنه راو باس پنځمه خبره علماء ذکر کړي و چې د اغه کارونه نه چې هغه کې دی شی مستحیل کارونه نه یی رګو باز قصې دي چې هغه د سره دکیدو نه نه دي چې قصې دا بینه ولندي په کارو علماو ته د نشه ته چې اقوله بکاری سیدہ یعنی د دې خبري دا مطلب نه لري چې تاسو استفادہ کولای شئ د اسرایلی روایتونو یو کار وته وي او بدک که کی شو به شي بیا ګرځې کنه کوم چې کیږي ضرورت راشي د ټي سي وځه حتی یا د ګیسره ستاله وخت نو تاسو استفادہ کولای شئ خو دا جای وسو خبرو پر نه کی کوم چې مونږ ذکر وکړو الحمدلله دې سره بحث د اسرایلیات ختم شو ان شاء الله سبا به مخ کې نور خبري کولای موږ پوښه کی في القرآن بهدي باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.